یو سړی قسم وخور چې کما هغه درود نه وي چې کم درود خدای ته ډیر محبوبی نو په ما دې ښځه په درې کاڼي طلاق. اوس حریان شو چې درودونه خو ډیر دي، اوس کم درود داسې دی چې خدای ته ډیر محبوب. راغلو امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ته زه خو غرق شوم، داسې قسم مې خوړلی دی خدای مې طلاقي. هغې دا مونځ کې چې کوم درود دی د دغې نه اوچت درود او روبل شته نه، دا ووایه نو بس ښځه به د طلاق نه بچ. اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ٹھیک شو نو سر بدی خدای تی او زړه بدی جناب محمد. نو عزیزانو خبره دړه ده، خبره د ظاهری بیروپیت نه ده او د ظاهری رنگ ټنګ نه ده، خبره دړه ده. اوس دروجی مقام ولی دومره اوچت دی په ټولو عباداتو؟ حج نه اوچت دی، مزد نه اوچت دی، زکات نه اوچت دی. نو دروجی مقام اوچت ولی دی؟ ځکه چې حج کې ریاکاری راتلی شي، کېدی شي تا حج دې دپاره کړی چې خلک راته څه شی وی، لا چې دوه حجه چا کړی وی الحاج که نه الحاج پلانې خان او چې لا عمره یې ورسره کړي، عمره له لاړ شي د روژه کې ډېر ځي. ایا ته نوې سنه تللی په دې روژه کې؟ دا روژه ماته ډېر مزېداري ده هغه ځای. خدای دې مال قرآن کې نه روژه ماتې پسې ځي. او چې راشي تازه ګیره کله کې په کراچۍ کې او به داسې خوایا مخ را روان ډېر ده. اوس په هر شي کې، حج کې، عمره کې، زکات کې، مونځ کې ریا راتلی شي. موز دې د پاره کې چې یاره خلک دا ونه وایي چې دا بلماز دی، خلک دا ونه وایي چې دولت ورسره ډېرو حج ونه کړو، خلک دا ونه وایي چې زکات ورسره ډېرو پیسې ورسره ډېرې وي زکات یې ورنه کړو. دې کې ریا راتلی. اوس تاسو دا جومات کې چې څومره خلک ناست یې، تاسو ټولو روژه ده، تاسو ووایئ په ایمان چې یو سړی دا جومات کې مخامخ غسلخانه ده دې ته ننوتې د اودس یا استنجا پټې نیت باندې او دننه دې لګي اوبه اسکلي، چا ته پته لګي؟ چا څوک خبرېږي؟ یا دې بار لګي پکوړې یا روټۍ واغسته او پټي ته لاړې او په ځان دې څادر واچولو چې زه متیادې کوم او پکوړو سره دې روټۍ وخوړه نه دي او پټي نه راپاسې دې را روان شي خوله مله دې پاکه که چا ته پته لګي؟ هېچا ته پته. نو چې ته دا روژه پټه خوړې شي او دا غید پاسم ته اونیسی نو معلومی گی دا چه دا خالص دا خدای یره دی دا پزڑک او خدای دا پاره دی نیولی. نو ذکر اجرم اللہ دم رو چت مقرر کرده دی چه دا طولو نیکو ثواب با دا ملیکو پا لاس ورکڑلی کی گی او دا روجی ثواب با اللہ پا خپل لاس با اجرم ذکر دم رو چت. یو حدیث کی دا دی چه انا اجزی بیهی، دا لفظ عجزی دی، زب جزا ورکو. یو لغت دا حدیث کی دا لفظ راغلے دی الصوم لی دا انا عجزی پا زیبان دی انا اجزا بی ہی اجزا اجزا دا مانا دا روجا زما دا و اجر بے زب اخپل اللہ سورکوم. یو خدا روایت انا اجزا بی ہی روجا زما دا او د روجې په بدل کې به انا اجزا بیهی د روجهدار ته الله وی زه ورکړلی کېږم، یعنی ستا د یو روجې په بدل کې به الله وی زه یې بدلیم. الله اوس د دې خوند خو به اله پته لګي چې سترګې دې پټې شي. دنیا کې خو تکلیف دی روجه زما، اوس دا بیا دا روجه مات دی. دی کې دوه کاره کوئ، یو خدا چې د روژه ماتي ټایم کې اذان شروع بچی ټول کېنئ او دغه وخت کې دعا وکړئ. چې دعا وکړئ دغه وخت کې که ستاسو خیال کړئ په یو صفت کې تاسو خدای سره مشابه شوي یئ. په دې باریکۍ پوهېږئ موسکي پرچی خو دیواله دی خو چې په خبره هم پوهېږي که نه ما ته وګورئ په دغه ټایم الله خوراک کوي ټول وایي اوبس کی چیس کی دارو غوږونو پوزه په خوله خوري جمع. نو چې څنګه الله د دې ټولو څیزونو نه پاک دی
اغسی طولو سی زنو نا پاکا ورستان تک شو جی نستا مشابهات را آغی پا دی صفتونو که خدای سرا نو خدای تا نورم نزده شوی چه نورم دا دست شوی چه دست شوی نو داغا وقت که چه چوی نو خدای در سرا دست ده وایا چه چوی آغا با قبلیگی تاسو خیال نا نو طول که نی او رو جماعتی اولو ٹیم که دعا ہو او لو دعا داو که چه خدایا دا آخرت لار میں صفا کی دا دنیا دا پریشانو او دا دنیا دا فتنون ام پامان کیو ساتی او دا آخرت لار میں صفا دا دعا اگا دعا خدا تڑیر مقبول بیا ملائک تا حکم شوی چنن دا ہر رو جب خو ساتون کی پرو جماعتی کے تو زما دا رحمتی او یو ساس کیو چی دا دیرو جماعتی خون نورم زیا نو دا ملائکو ڈیوٹیانی لگی دری وی دا مسلمانان رو جماعتی کی دا خدای دا رحمت سات خوز آغا وقت که خود تپت قهر اختا ہے یا دا سگریٹ غمی در سرا یا دا مالگی غمی یا چیلم غمی یا بل سبلائی غر بخ غر بخ کل مولا تا پا کنزلی مرائی دی ماتا دا ننا رو بانگ دا کیا گڑای تا گوری خیال امراغی جی تپا دی قهر اختا ہے حال تستا دعاگانو تا چرتفیق خیال امراغ نا دا وقت کی جماعتنو کے دا بانگونا چا سمرا خلق ہوئی کنا دا اکثر نا پوئی دا سے بکی گڑے تا اس خلق با دروازہ کی ولاری دا دے بطار شریف تا بگوری چا دے با اس کلا دا رحم دا سے مکی و دا سے اسمان تا مگو تا بوئی چا دا سے ماہر فلکیات تے چا بس اسمان جوڑ دا پا گو تراتنگ کرے دے ہو وقت دا تا معلوم کی نا خدای دے خوار کا جے خوار ٹین تا بمگوری و اسمان تا بمگوری خواہ اسمان کی سم رش پرو خیجی نو بانگوی حل پکار دی تو گا دی بھئی گی یا تالہ درزی نو سیبا دا زان نا دا دو تاو اسی ٹین شلی یو بانگ نو خلقی پکار رکھتا کن لان گو رہی آزان ضروری نو دے چی مولا بانگ نی کرے نو روجبا نماتے یا چی بانگی نی کرے نو تبا پشمنے نو بندے وقت لازم دے دا اسمان دی کنارے تو گو رہی چی نور پریوزی او دا اسمان پا دی کنارے کی دا سپین تار گوندی تور تار پیدا شی بس فوراً رو جمع تول پک حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ چی اللہ دی رحمو کی پاغا امت باندی چی پرو جماعتی کی تلوار کئی او پرو جی بندولو کی تاخیر کئی اس دی وقت کی خوراک سکاک اغا تر پینزو بجو پور کی دیش سہار تر پینزو بجو پور دل تعداد اخون درویزہ سے ابن وسی پوکم پینزو بجی بانگو نشو وزر دی شنشا چی شنش سپڑا دی ایک انے ہنر آگا جائے جی لوٹ سپیکر لٹت واقعی ہو پی شورو کی بل دا چی آزان با جاہل سڑے نکی تاسو گو رہے دی جماعتنو کی اکثر جاہلان بانگو نہ ہوئی اشہد ان محمد رسول اللہ محمد وہی کنو با دا امامانم دا اکبر باچا لٹان دی خر تا بوئی چو ارگالا بانگو ہے او پا دیڑ امنے جی دا خر پا بانگ پوئی گیم کنا وَيُعَذِّنُكُمْ عَالِمُكُمْ امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ فرمائی وَيُعَذِّنُكُمْ عَالِمُكُمْ تاسو کی با آزان عالم سرے آزان کے دا خدا و دا محمد الرسول اللہ نم دے ادھا جاہلانو کار دے دنا پوئی کار دے پوئی سرے دے نو دیو جنہ کلے بے پا معشومانو ہوئی نو امرا معشوم بے سہ بات لو سپیکر تب ہو دری گئے نو دیو جنہ حتی تبینا لَكُمُ الْخَيْتُ الْأَبْيَزُ مِنَ الْخَيْتُ الْأَسْوَدِ مِنَ الْفَجَرِ ثُمَّ أَتِمُّ الصِّيَامَ إِلَى اللَّيْلِ تمام وی روجی تر لیل پوری الا راغلے دے الا دا پارا دے انتہا دا غائی دے و غایا پا مغایا کی داخلہ نہیں نشپب پا ورس کے را داخلے نا چی دشپی او دورا دی منز کے ٹچ اوشی نو رجب ماتا ہے نو آپ دے خبر پوئی اس دا روایت دا حضرت عائشہ دا دا قرآن آیاتو چی ماتا ستا دا شیعہ و مذہب دا دے چی بی بی عائشہ وی چی پرو جماعتی کی تلوار کوئی نو شیعہ و پزان لازم کری چی منگ رو جماعتا کو نو آگی شل پنزی نیم اگنٹا رستو رو جماعتا نو ماتے وی چی دا تاسو دا ورز رو جماعتا وی مال خدای دی تاسو دین ازیاد پو قہر اختا کی تاسو خیال گا خدای دیو کی جشپا و رزم رو جائی منگ تا خدای و رسول چی سوی دی بس آگا دیو جنا عزیزانو احتمام اکی کول شئی
یو ختم پروجہ کے سنت تے یو ختم آفس پسے ادرے دل یو ختم دا سنت تے تا ختم وی او ادرے دیشی نو یو ختم لا خامخا اغا جماعت تزئی چی چرتا آفس ولاری ستا رابطہ و تعلق دا خدای سر پیدا شی او دا غا زور او جلال او جمال سر دے تعلق پیدا شی نو نخو ببل حسن تاو گورے نبا بل دولت تاو گورے نبا بل بادشاہی تاو گورے پا خدای قسم چه داغا دا بادشاہی خون ستا پڑکی راشی دا دا دنیا بادشاہان بدر تا گیدران خکاری دا سی یو بزرگ بادشاہ ورطا وی وی رازا وی سچل دے وی زد اخپل نیم بادشاہی تالا در کو نیم بادشاہی مالا راکے وی لیاو اگر تیل دروغ موائے بادشاہ ورطا قرآن و خورو چه زخپل نیم بادشاہی تالا در کو تاسو پا ایمان ہوئی دا جماعت کی چناستی ہے لکھتا ہوئی اور تاکالیا چی دلتا دا بادشاہی خلوش شده دا وزیران نمی دا زمونگ دا چی دے در تو ہوئی چی دے خپل وزارت کی دا سے مشیری در کو ما پینزیش ذرا گاما ٹوپ بہوا ہے کنا تاسو نہیں دسی یہی کنا سمینہ ٹوپ بہوا ہے چی اللہ داور از دکما چی وزیر سے مال مشیری دا مونگا ٹھول دا سی اب بزرگ اس زانتم گو رہی او چھ دچا خدای سر لگاو اغیتم بادشاہ تا ہوئی چھ نیارہ دا تا سی اغور تا قسم و خورو چھ زنیم بادشاہی تالا در کو دیور تا ہوئی چھ چون چتر سنجری روخ بختم سیاہ با در دل اگر بود ہوا سے ملک سنجرم اے بادشاہ دا توری چترائی غندی دی زما دا بخت مختور شی چترائی توری زما دا بخت مخ دی دا توری چترائی پشان تور شی در دل اگر بود ہوا سے ملک سنجرم کز ما پزر کے بستا دا بادشاہ ہوا سوی نو مخ میں تور شا ولی ولی دیور تا وی زانگا کے آفتم خبر از ملک نیم شب زانگا کے یافتم خبر از ملک نیم شب ما ملک نیم روز بیک جونم خرم اے بادشاہ زاغ دے نیمش پی پا بادشاہ ہے چے خدای خبر کرے ما زما دے پا خدای قسمی کستا دا دے نیم ورز بادشاہی پا یو اربش باندے والا ما دے نیمش پی پا استاسو بوائی چے دے نیمش پی بادشاہی ستا حدیث کے رضی دا ابو حریرہ روایت تے چھے اللہ ما یلیقو بشانی ہی سچے دا غشان پو نیم اشپا کے دا دنیا آسمان تا تشریف روڑی او ملیکو تا وی چھے زما و زما دا بندگان و منس کے چھے سمرا پڑ دی دی دا لرے او اللہ پا دا غا وقت کی آوازو کی چھے سوکشتا چھے دی وقت کی چھو گواری او زی ورکم او پا دا غا وقت کی دا اللہ والو سر دا ملاقاتی او جلکوشی نو بزرگ ورتوی چا دا نیمی شپی پا خوند خدای زو خبر کرے ما ستا دا نیمی ورزی بادشایی واللہ کا پا یور بشی اموال اس اغا حسن چی چالی دلی نو دا دنیا دا بادشاو حسن پا سی بلار شی دکا رحمان بابا وی چی پا خائص زما دا یار ندی خبر سوک پا خائص تا زما دا یار ندی خبر سوک چه خبر شی پری بندی دغا در سوک زما دیار حسن چالی دلے ندے کچاولی دو واللہ کدبل چا در تورش نازیدانو پا خائز زما دیار ندی خبر سوک که خبر شی پری بندی دغا در سوک دا خدای درونی سی دا خدای لمنونی سی خدای تروجو شی خدای سر دیلی لگاو تعلق پیدا کئی نو رب العالمین مربی دا عالمینو تو گو رچا غستا تربیت پا کم رنگ آیو گڑباو گڑی سرولی دا موسیٰ علیہ السلام زمانہ وا پوری دنی اوچ دا سی او خدشتا چی دا ٹولا دنیا جوڑا کڑی دا سڑیر زیاد خیستا ہم دے نو گرزے دو اس گڑی چیلے پزے پریخی دی چی یا اللہ تا بچا چلک خود غار باس یا اللہ تا بچر تے چلک دی خکل کم یا اللہ تا بچر تا زما دے گڑو دیر خپائی دی چلک در ماندے اس کو یا اللہ تا بچر تا اس طرح شوے بے دیر چلک دی چاہ پی کم شپن دے کمکل غندے دے
موسیٰ علیہ السلام پیرا پیخ شو ورتے جو کافرہ دا سوے تو ہر لفظ کی جدے اللہ محتاج ثابت ہے او اللہ دی احتیاج نہ منزح او مبرا دے پدی خود کافر شو وچ کافر شو میلے وی جی دا ماں خوش پیت کالا ہو شو چیز دا وظیفہ کو موسیٰ علیہ السلام ورتاوی جی شپیت کالا ہو شو چی بی اختی ہوتے آگا گڑی مڑی پزے پریخ ہوئے لارو پہ ہو کندہ کی الٹا سملاستو اول خدا نو زد سا خبریم چی تچنگا خدا چنگا یادو الگواری ما تا خو اللہ کا پتہ او مال چی پا بنی آدم ہو کی بیو خیستا گوندی بنی آدمی دا با خدای نو نو موسیٰ علیہ السلام تا وحی ہو شو وحی ورطا ہو شو چی اے موسیٰ تو ما دید پارا دنیا تا لے گلے چی ما نا یاران جدا کا ما دیل لے گلے او کتا ما دیل لے گلے چی ما سر خلقو یارانا پیدا کا اشپون خو زما یارو اسمان نا خبر والا اس اندازہ کوئے دی شپون پا ظاہر الفاظ دا کفر دی او چزر دا کفر ندے نو فیدہ پی سب مرتب کی زمون ظاہر الفاظ دا بزرگائی وی لبادم دا بزرگائی پا زانا چونیو پا تیرا دل تو ہے سنم آشنا تیرا دل تو ہے سنم آشنا تجھے کیا ملے گا نماز میں او چزلو دی بوت خانائی او ولار پا مانزہ باندے نو دی منس کے بتاتا سا ملاوی گی نا منس کے نئے ولار خدای نا دے بنی آدم جوڑ کو خوچ انتا اندرونی لنک صفا دے نو پاس نا خبر رازی چو موسیٰ آسڑے زما یار دے ورش آغز پی جندلے سم نیما رازی کا او زما دلی دو او زما سرد دوستے چل ورتا ہو خایا تاسو خیال رات نو عزیزانو عرض میں دا کولو چی معاملہ تولا دڑو دا تولا معاملہ دا گیرے ندا معاملہ دا حج ندا معاملہ دا پٹکی ندا معاملہ دا چوغے ندا دا جمعے ندا دا خلوت دا تول فراڈا دوکا دا تاسو خیالو کئی بازی صاحبانو دا سی پٹیدار پٹ دا سی دری کس میں کت کری لیدلن دی دا سی پٹیدار ہوندی دا غی پا دیدی راوستی پا دیدی دا شیدلی دا سی دا کری ہو بیا دا سی لپٹا ہم کری معاملہ دا ظاہری روپ جوڑو لو ندا معاملہ دا زلدہ ان اللہ لا ینظر الی صورکم اللہ ستاسو شکلونو تا نگوری چی چا دا خر تاک پاک کے شکل جوڑ کرے دے وَلَا يَنْزُرُ إِلَىٰ أَعْمَالِكُمْ او نستاسو عملونو تا گوری چا پیدے راوستے دے او سیبا دا دریش پو ختم دے ولار دی او فضم لگیا دے غاز غز جوڑ دے دے عمل تم نگوری گوری چتا لَا يَنْزُرُ إِلَىٰ صُوَرِكُمْ وَلَا إِلَىٰ أَعْمَالِكُمْ وَلَاكِنْ يَنْزُرُ إِلَىٰ قُلُوبِكُمْ اللہ گوری ستاسو زڑنو تا دیتا گوری چھ زمان متعلق ستا پا زڑ کی چھ دی نو عزیزانو خبر دا زڑ دا او زڑ چھ شے دے زڑ دا خدا کور پکا لکا مولانا روم وئی چھ بخدا کسی نا امرا بخدا کسی نا امرا بشگاف جان بیرون کن بخدا کسی نا امرا بشگاف جان بیرون کن کہ درون خانہ تو دیگر چکار دار کہ درون خانہ تو بخدا قسم زمادہ سینہ اشلاوا او زمان زڑا بار رو باسا بیا میڑا سیرے کا او دنن اپکی او گورا دنن دزڑا پا نکتا کی او گورا خدا آیا زمان دنن دزڑا نکتا چی دا خستا کور دے نو چستا کور دے پستا کور کی دا بلچا سکار دے چی دنن راش بلچا سکار لبا دے دا خدای کو جبا با دی چکی
دی زبا حق نے سنائے مصطفیٰ کے واس جب ابدی آروا دا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ درود شریف ہوئے اور دل دیا حب حبیب کبریا کے واسطے زردیم دا حبیب کبریا دفا تو خوب سجدہ ہم کہیں تندے بل اگے پزمکا سجدہ کرنا ہو تو یوں کر سر خدا کے واسطے اور دل مصطفیٰ کے واسطے سجدہ چوکی نو تندے دا اللہ نے سوا بل چاہتا لگول کفر دے تندے بدے خدا تلا گولی خزر بدے جناب محمد رسول اللہ